چې آسان کار چرته وکړم په ګرانه، زړه کې ورکم تندیله ټک جانانه. او زه چې ټول په دې خبره متفق شو، څوک چې جنگ غواړي زمونږ ورسره ورانه. او یو ورځ را سره داسې کاروم شوه، زه د سپینه یریدم او سپېله مانه. د دې شعرونو خالق او تکړه شاعر کرن خان سره ناسته، هغه نه به د غزلې درارو تاسو سره سره اوسئ. اول د ټولو نه وړاندې خو به زه دا ووایم چې دا ظالم سړی چې ناست دی محمد ګل منصور، دا او شهباز لالا په زور په ما کتاب چاپ کړی دی، ٹھیک ده؟ دا کتاب نه وروسته اوس داسې ده چې لکه اوس سړي خواهش کېږي شعر ولیکي که نه، نو او هغه کتاب چې څومره خلکو هم خوښ کړ، نو دغه ستاسو مینه ده د شهباز خپرندویه ټولنې. او بل چې موږ کوم کتاب راټول کړی دی، د ټپیزو ټپو کاکړۍ غاړې ټکوریزي سندرې، ټکوریزي ټپیزي سندرې، نو هغه به هم اوس زر ده چې دغه دواړه ظالمان چې دي نو دی وایي زر ده چې خلکو ته ډالۍ کړي. او دی وایي چې زه خو نه یمه خبر ته، خو دی وایي چې خلک دغه شانتې دا ولسي کتابونه خوښي. خو اوس به زه د دې موقع نه ستاسو د دې چینل د لارې نه استفاده وکړم. منصوره، تازه شعرونه مې دي چې ارشاد زه پوهېږم ناشنا ستم مې وکړه. زه پوهېږم ناشنا ستم مې وکړه، ناشنا ستم مې وکړه، د سلی رشته ګنټو قسم مې وکړه. زه پوهېږم ناشنا قسم، ناشنا ستم مې وکړه، د سلی رشته ګنټو قسم مې وکړه. او هغه زخم مې په توره شپه تازه شو، هغه زخم مې په توره شپه تازه شو، د کم زخم چې ټول کال مرهم مې وکړه. د کم زخم چې ټول کال مرهم مې وکړه. پلاره، تا چې راته څه څه یاد کړي، پلاره تا چې راته څه څه یاد کړي، د یوې یوې خبرې غم مې وکړه. پلاره، تا چې راته اخلاص او احساس پیژنې خبرې، خبرې ستم وشو خدا واوره کم مې وکړو. ته اخلاص او احساس پیژنې خبرې ستم وشو خدا واوره کم مې وکړو. هغه بله ورځ چې دواړه ګرځېدلو، تصور ستا په قدم قدم مې وکړو. تصور ستا په قدم قدم مې وکړو. منصور جانه، شعر دی چې وخت د هیچ چا سکر اور نه دی مور جانې، وخت د هیچ چا سکر اور نه دی مور جانې، ما چې کار کوو په خپل سوچ سم مې وکړو. ما چې کار کوو په خپل سوچ سم مې وکړو. پردی خار، یو مزدوری، بل د میوزیک درس. پردی خار، یو مزدوری، بل د میوزیک درس. ما وی ستړی شوم استاد سرګم مې وکړو. پردی خار، یو مزدوری، بل د میوزیک درس. ما وی ستړی شوم استاد سرګم مې وکړو. یو سلام را باندې قرض لکه فرض و، یو سلام را باندې، یو سلام را باندې قرض لکه فرض و، چې په کومه شپه د کلي تلم مې وکړو. یو سلام را باندې قرض لکه فرض و، چې په کومه شپه د کلي تلم مې وکړو. تا رښتیا ویل چې ټول جهان بستاش، تا رښتیا ویل چې ټول جهان بستاش، د ارمان پوره کېدو ماتم مې وکړو. د سلی رشتو ګنټو قسم مې وکړو.